ډېر درناوي لیلا مومن پورته اغلی لیلا مومن ته بل نور کوم چې راشي او د خپل شعر پیرغوینه په دې ګډونوالو کې لیلا مومن خزان خزان چې یو څلوري زده خزان چې را پسې شو سره ګلونه یې رانه یوړ د خوړین زړګی نه امیدونه یې رانه یوړ پرون خو بیا ویر او ډیر غوغا و پرون خو بیا ویر او ډیر غوغا و زما د دې زړګی نه ارمانونه یې رانه یوړ یو داسې ورکوټه غوندې شیر دی چې بیګامې لیکلی دومره خم نه دی اول وار مې دی وای وطن مې ونه لید نه مې وطن نه مې کابل ولیده نه مې د مینې نه مې د کلي مازیګر ولیده نه مې د کلي شام سحر ولیده نه مې وفا نه مې ګرانخ نه مې جګر ولیده نه مې د مینې په نظر کې کوم دلبر ولیده نه آبادی نه مې کنډر ولیده نه مې همزولې نه میلې نه مې اشر ولیده چې شومه پیغله چې شومه پیغله مسافره بل وطن کې یما چې شومه پیغله مسافره بل وطن کې یما پردی وطن کې ټول پردی نه مې خپل ولیده پردی وطن کې ټول پردی نه مې خپل ولیده چارګل په پوزه لاس بسرنه کما چارګل په پوزه لاس بسرنه کما نه مې د کلي خوشحالی نه مازیګر نه مې اختر ولیده.